خکلی مدرسه لرماز نعمانیه یداسی خیستا د علوم سرچشمه یداسی خیستا د علوم سرچشمه یخ کلی مدرسه لرماز نعمانیه یداسی خیستا د علوم سرچشمه یداسی خیستا د علوم سرچشمه یا قرآن و پا حدیث باندی روخان دا عالم دا یا تحصیل تخت بیک دا قائم شو عالم دا یا قرآن و پا حدیث باندی روحان دا عالم دا یا تحصیل تخت بیک دا قائم شو عالم دا دیر خیر ترنا خوریگی هم ففضل دا اللہ یداسی خیستا دا علوم سرچشمہ یداسی خیستا دا علوم سرچشمہ یخ کلی مدرسہ لرماز نعمانیہ یداسی خیستا دا علوم سرچشمہ یداسی خیستا دا علوم سرچشمہ یا پا نقش دا اکابری دیوبل بال دی روال دا عقیدی دیوبل دی دا زکا ہر زکی عیال دا یا پا نقش دا اکابری دیوبل بال دی روال دا عقیدی دیوبل دی دا زکا ہر زکی عیال دا داخل پاکی بچیان کشی عالم بخائستا یداسی خائستا دا علوم سرچشمہ یداسی خائستا دا علوم سرچشمہ یخ کلی مدرسہ لرماز نعمانیہ یداسی خائستا دا علوم سرچشمہ یداسی خیستا دا علوم سرچشمہ یا قابل استاذ محمد حسین اکرم سیب نعمانی لرما مبلغ دا ختم نبوتا ہم دا سفاہی لرما قابل استاذ محمد حسین اکرم سیب نعمانی لرما مبلغ دا ختم نبوتا ہم دا سفاہی لرما نازم دا مدرسی دی دا خستا گل دا بورا دا سی خیستا دا علوم سرچشمہ یا دا سی خیستا دا علوم سرچشمہ یخ کلی مدرسہ لرماز نعمانیہ یا دا سی خیستا دا علوم سرچشمہ یا دا سی خیستا دا علوم سرچشمہ یا مولا لنواب علی صاحبہ یو گل دا گلستان دے یا دا سی مولانا مسلمہ صاحب دیر قدردان دے مولانا لنواب علی صاحبہ یو گل دا گلستان دے یا دا سی مولانا مسلمہ صاحب دیر قدردان دے ہم دا مدرسین لرماتے کے خیستا یا دا سی خیستا دا علوم سرچشمہ یا دا سی خیستا دا علوم سرچشمہ
یخ کلی مدرسه لرماز نعمانیه یا داسی خیستا د علوم سرچشمه یا داسی خیستا د علوم سرچشمه یا موجود پکی بشمیره طالبان دلری لری دیا یا پخکل تربیت باندی طالبان یزلی دلی دیا موجود پکی بشمیره طالبان دلری لری دیا یا خکل تربیت باندی طالبان یزلی دلی دی د علم یو چی ندکڑ حاصل ترین فیدا یا داسی خیستا د علوم سرچشمه یا داسی خیستا د علوم سرچشمه یخ کلی مدرسه لرماز نعمانیه یا داسی خیستا د علوم سرچشمه یا داسی خیستا د علوم سرچشمه یا لیکل کلمر سلا ساحل بلبل د جمعیت یما یا شاہن د ختم نبوت بلدا چی دیو بلدی یما لیکل کلمر سلا ساحل بلبل د جمعیت یما شاہن د ختم نبوت بلدا چی دیو بلدی یما قائد فضل الرحمن لرمخفل لیڈر واللہ یا داسی خیستا د علوم سرچشمه یا داسی خیستا د علوم سرچشمه یخ کلی مدرسه لرماز نعمانیه یا داسی خیستا د علوم سرچشمه یا داسی خیستا د علوم سرچشمه یخ کلی مدرسه لرماز نعمانیه یا داسی خیستا د علوم سرچشمه یا داسی خیستا د علوم سرچشمه دا خکلی او رنگین نظم پا دعاگانو د خپل استاذ محترم مبلغ ختم نبوت ذل مردان جناب حضرت العلامہ مولانا محمد حسین اکرم نعمانی سے حذیفہ اسلامی اسٹوڈیو کامران مارکیٹ نوی اڈا مردان کی ریکارڈ شو آواز دے د ډیر ګران او محترم مداح مصطفی بلبل دیوبند قاری ارسلاحان ساحل د دې نظم سپیشل فرمائش کړی دی فضل محمد حنفی.